नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई और क़ुर्ब क़ियामत के चे अल्लाह कल दे क़ियामत फैसला की यो बारान शुरू हुई सलवे खुशबे और सलवे खुरज बारान शुरू हुई नदा जमक के दा कमे दाने चे प्रतिवी दा दाने मुख्तलिफ हुई दे गनम दाना दा दे शलशम दाना दा दे जुआ बाज दाने खलकी हुई बाज नर चे कमे नर में भी कोई भी पढ़े सरा यो बारान सरा बच्चाओ ची शनती उन रहो बसी चे कमे दाने लगे सख्ती भी लग दे खतूरी यदि तब कम दाना चे डेरा सख्त है अगर पे यो पढ़ो दो पढ़ो बाने न चाहोगी अगर चे डेर यो बुवार के डेर बारान न उसी न अगर भी अच्छा उसी यही नशीन लड़के रहो उसी न सलवे खुशबी और सलवे खुरज बारान पर शुरू भी दी अल्लाह को कुदरत तो कब्रों न कब्रिस्तानों की कम जुमंदी सिलू न चपराते दी गुसर काल मख के लसर काल मख के इंसानान बड़ शिवी खाओर सर खाओर दे दे कब्र नक्शे हम नष्ट वहाँ का जुमंदी सिलू न बच्चे तो प्राते भी दबारान में खुदाई राहु और ये आगर जुमंदी सिलू ना पहरकत के रश अगर जुमंदी शी इंसानान ते नाराज हो रही है खुदाई पर नबारान बने इंसाना न दा सेंस दारा ना कोई दबारा जुमंदी की أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعوهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز आयत नंबर 260 सबका दो आयतों के दे अल्लाह करीम जल्ला वाला शानहु दुआ खुसूसी सिफात जिक्र शुल यो सिफत कुदरत कामिला जे अल्लाह ताला पहाड़ी और शैबान कुदरत लरुन कहना और दोयम सिफत हयात बाद अल ममात मर्ग बाद शुल बास बाद अल्मौत मर्तवई दा जमुंग दा मुसलमानानो औ दा मोमिनानो दो खुसूसी अकीदे हम भी जमुंग ये वा अकीदा दा दा चे अल्लाह ताला पा हर यो शैबाने कुदरत लरी चेरा दाव की हर शै दे वस पूर भी इन्न अल्लाह अला कुल शै कदीर कुदरत कामिला दा जमुंगा बुनियादी अकीदा द्वयम अकीदा जमुंगा दा दा चे दा सुम्र इंसानान औ हैवाना चे मड़शी खावर सर खावर सी दा वो ब्यारा फंद की औ अल्लाह ताला कुदरत लरी चे दे मड़ो तब ब्यार जवन वर की मर्ग औ जवन दे अल्लाह पा कुदरत की दी नुहयात बाद अल-ममात मर्ग न बाद जुवंत बास बाद अल-मौत मर्ग न बाद जुवंत दाम समूह का बुनियादी अकीदत
دغه دو عقیدو د پاره الله تعالی په سابقه دو آیتونو کې دو نمونه بیان کړي. یو نمونه ابراهیم علیه السلام د نمرود سره مناظره او مباحثه وکړه، ورته وی ربی الذی یحیی و یمیت، زما رب خو هغه ذات ته چې هغه مړول او ژوندي کول کوي، نو که تر رب یې یو مړی را ژوندی کړه. او په دویمه عقیده ورته وی فان الله یأتی بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب، زما رب په دې قدرت لري چې د مشرق نه مر راخیجی په مغرب ور ډوبی. که ته قدرت لرې د مغرب نه راوخیجو، قدرت کامله. دویمه نمونه پرون آیت کې بیان شوه، او کالذی مر علی قریه، حضرت عزیر علیه السلام په یو صحرائی سفر روان ده، نو په یو کلی باندې تیریږي چې دا کلی بالکل ویجاړ او کنډوالې پروت ده، په لکونو زرونو خلکو ډانچې او هډوکې پرتې دي. نو ده په خپل فکر او خواب او خیال کې دا سوچ وکړه چې انا یحیی هذه الله بعد موتها، دا مړی به الله بیا څنګه را ژوندی کړي. نو بس دغه ځای کې الله ورنه روح واخیسته، مړی کړه. کم خربانه چې سوارلی کوله هغه خرم مړ شو، ورسره لږ لوښي کې خوراک ته تیل انځر او لږ ورسره سکاک ته عصیر العنب د انګورو شربت او شیره. سل کاله په دغه ځای دی مړ پروت ته، او خر د خاورو سره خاورې شو. سل کاله پسې راژوندی کړه، ورته وایي خوراک او سکاک ته دې وګوره. لم یتصنح، چې هغې کې د ذرې په مقدار تغییر نه راغلی، نه پکې چمجای شوی، نه پې ګرد او غبار پروت ده، نه سخار شوي دي. سل کال. او بیا ورته وایي وانظر الی حمارک، دې خره ته دې وګوره چې دا اوس څنګه موږ را ژوندی کړو. نو د ده په مخ کې هغه خر ورته فیټ کړ، روح یې پکې واچو، خر آوازونه شروع کړ. حیات بعد الممات او قدرت کامله دویمه نمونه الله تعالی دې آیت کې. اس پدی مذکورہ آیت کریمہ کی وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى، حیات بعد الممات، مرگ نہ بعد شوان، او دی اللہ تعالیٰ پا قدرت کامل بانے دریم نمونہ پیش گئی. سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام دی اللہ تعالیٰ نہ تپوس گئی ربی ارینی کیف تحی الموتا، او رب زما تما تراوی نے پستر گوانے مشاہدتن، چیزی پستر گوانے ہوئی نم تدا مڑی سنگ راشن دیکھے. اللہ ورط فرمائی اولم تؤمن، ولی دا ایمان و عقیدت نلری چیز مڑی راشن دیکھو. ابراہیم علیہ السلام وی قال بلا، ولینا دا عقیدہ خو مشتا، دا خو یو عام مومن پا دی که شک نشی کولے جی اللہ تعالی مرگ نباز ون ور کوئی شی کنا، دے خو لا جلیل قدر پیغمبر دا نا، ایمان خو لرم ولیکن لیطمئن قلبی، او دے دے پارا تا پوس کوم چی زرن میں مطمئن شی، اتمینان قلبی غور. تفاسر لکی ابراہیم علیہ السلام دے سمندر پر ساحل بانے سفر کئی، سمندر کی نارا دا یو سمندری حیوان یو مئے دا اگر مر دا دے سمندر چکو دے خورا خورزو لے دا دے سمندر کی نارا چیوی نو دا اوبو مسلسل دا سے چپے ہوئی دل تا اوبرا شی بیا واپس لاری شی دوم رزای اوچ پایدی شی بیا چپے را شی نو دا سے چپی زیر ازی دغ سمندری او بحری حیوان چه مرده
دی وچ زناور کی دڑان وغیرہ ور ترازی وخی ور نخوری وچ کل چپور بانی راشی اوبو کی پٹ کی بیا دی اوبو میان ور ترازی اغور نخوخی خوری چی چپا واپس لانشی پو وچ پاتی شی بیا ور تکی دڑان نستی شی او دی پاسا نا ہوائی و فیضائی مرغان ور ترازی اغور نخوخی شکی نو دی دی یو حیوان نا دری قسم زناور وخی خوری دی سمندر مایان امور نا وخی خوری چی چپا ور باندی راشی او دی وچ زناور گیدران او سپی و غیر دامور نا وخی خوری او فیضائی حیوانات امور نا وخی خوری مارغان نو بحری حیوانات ام خوری بری حیوانات ام خوری فیضائی حیوانات ام خوری نو وخی دری قسم حیوانات و خیٹو تا تقسیمی دی ابراہیم علیہ السلام چی دا تماشو یو سوچو سر پیدا شو چی یا خدای دا دی یو حیوان و وخی دا او دری قسم حیوانات و خیٹو تا تقسیمی س فضائی مخلوق خوری س دی سمندر مخلوق خوری او س دی وچی خوری دا دی مختلف و خیٹو نا دغا ریزه ریزه وخی دا با سنگ را جمع کیگی و سنگ با فیٹ کیگی و بیا با سنگ جونده کیگی اس ایمان و یقین خوی پا دی خبر اشتا چه دا ریزه ریزه مڈی اللہ بیا را جونده کی اس بستر کو باندی لدل واری چه زر خبی مطمئن شی اس چا چه حرمین شریفه نمیلی دنی اللہ دی هر چا دو خی نو دیگه خدا یقین دا چه بیت اللہ شریف خوشتا پلہ کوم حاجیان اور طویلی دی چدا سے بیت اللہ دا ودا سے مسجد خدای دے خدای نہ واڑی چ خدای تم کو عمرے حج ور ولی چ مستر کو یو گورم چ زڑ میں مطمئن سی اس یقین ہو اشتا ور بانی چ حرمین شتا موجود تھی او پستر کو بانی دی دل سڑے دے دے پار واڑی چ پ یقین کے اضافہ راشی او دی یقین کے تر و تازگی راشی او زڑ تے اطمینان حاصل شی زو ایم چه ما سر ډیره قیمتي تسبیح دی او دی تا په دی ما په خبره دی یقین را چې تسبیح خوشتا او ته ما ته دی وخه دی لګوخه چې زور ته وګورم چې زور ته وګورم چې اطمینان می حاصل شي او ابراهیم علی السلام خو په دی یقین شته چې الله ریزه شوی حیوانات او مړي بیا را ژوند کولای شي دا شک یو عامی مؤمن نشي کولای او ابراهیم خلیل الله علیه السلام او جلیل القدر پیغمبر دا غدا شک چرته کوي ایمان او یقین خو په خپل ځای مضبوط خو بیا الله نه غواړي چې خدای لږه پستر وراته وخی اصل کې علما فرمایي دی ایمان درې درجې دی ایمان او دی یقین درې درجې دی قرآن هم ذکر کوي ځای په ځای ایمان معنی یقین ایمان مانا یقین چې زړه کې دمونږ دا یقین راشي چې الله موجود الله موجود ده فرشتې موجودې دي انبیاء علیهم السلام الله را لېږلي دي کتابونه جنت دوزخ مار قبر وغیر دې شی باندې زړه کې یقین راغله دي ته ایمان نو ایمان مانا یقین نو دې یقین او دې ایمان درې درجې او درې مرتبې دي یو ته علم الیقین وای علم الیقین دویمتا عین الیقین او دریمتا حق الیقین لکا سور تکاثر کی اللہ و تیشارہ کی اللہ کم تکاثر حتی زرتو من مقام کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون کلا لو تعلمون علم الیقین لترون الجحیم ثم لترونها عین الیقین تو در جیری ایمان اللہ آغلتا ذکر کی نو یو علم الیقین دا یو عین الیقین دا او دریم حق الیقین دا علم الیقین دے تا وئی چی یو علم تا تا حاصل شی دے اخباراتو دے اطلاعاتو تا تا چا خبر در کا چی اور سوزول کئی اور سوزول کئی نو دے تا دلتا یقین را گئی چی بس اور سوزول کئی نو دے تا علم الیقین وئی وسور دې لیدلې نه دا او چا خبر درک چې اور سوزول کوي او دې تا دلته یقین راغی نو دې ته وایي علم الیقین
د خبر او د اطلاع په ذریعہ باندې علم په ځړه کې راغی علم الیقین دا ټوله نه کومه درجه دی یقین ده دویم هغه علم او هغه یقین چې هغه ځړه کې او دماغو کې راشي خو په مشاهده سره په لیدلو سره چې په سترګو یې وګوري نو تا ته چا خبر درکړه چې اور سوځول کوي نو ابتداء یقین خو شو علم الیقین راغلی اور دے پستر گولی دا چھ پلاسٹک اور چھے سوزی ہے لرگے اور چھے سوزی ہے کپڑا اور چھے سوزی ہے گولی چھے ہر چھے سوزی ہے سوزول کئی پستر گو بانے دا چھے اولی دا چھے اور سوزول کئی نو دل تدڑا کی یقین نو نم زیاد شو دے تبیا آئینو لی یقین وئی دا دویا مدرجا او دریا مدرجا حق لی یقین حق لی یقین دا چھے بخبل بدن بانے تا محسوس کئی چھے اور سوزول کئی لاس ته اور ته ورو باندې نه غریتا په لاس ته ته وسو لاس ته ته وسو زاو بدن باندې ده محسوس کړه چې اور سو زول کوي دا حق الیقین دا اعلی درجه ده نو واده اورې دل چې اور سو زول کوي علم الیقین شو پس تر کو دی ولې چې اور سو زول کوي عین الیقین شو لاس ته ورننه وست لاس ته ته وسو زاو حق الیقین شو نو ګوره ډیر زلې تا تبلکونو زرګونو حاجانو صاحبانو ویلی وی چې صفا مروه داسې ځای ده بیت الله شریف داسې ځای ده حاتم شریف دا خلک خبرې کوي کنه نو چا چې حرمه نه لیدلی نو هغه زړه کې خواهش وي چې خدای یو ځله زه ورغلی یم چې په سترګو مې لیدلی اوس یقین خو یې وي ځکه په لکونو زرونو حاجانو معتمرینو د خولو نه اورېدلی دي چې بیت الله داسې تور غلاف والا پورته ده داسې ورسره صفا و مروه دی دا ټول باندې یقین خوشتا اوس غواړي چې په سترګو باندې وي او سړی چې ورشي په سترګو یو ګوري توافر نو کی زړه کې یقین نور زیات شي نو مرتبه د علم الیقین دا په عین الیقین بدل شي اوس ابراهیم علیه السلام ته خو علم الیقین حاصل ده په دې باندې یقین ده په دې باندې ایمان ده چې الله تعالی مړی را ژوندې کوي اگر چې زر ز شي خاور سره خبر شي او اوس په سترګو باندې لیدل غواړي چې عین الیقین مرتبه حاصل شي علم الیقین مرتبه خو دې په خوان حاصل ده او اوس غواړي چې په سترګو باندې وګوري چې عین الیقین مرتبه حاصل شي نو الله تعالی نه مطالبه وکړه ربي ارینی کیف تحیی الموتا یا الله ته څنګه مړی را ژوندې کوي نو علما فرمایي دا مڈی را ژوندی کیدل دا عقلی مسئلہ دا یعنی نقل در کنا قرآن و حدیث در کنا چه منتا اللہ ویلی و رسول اللہ ویلی چه زمڈی را ژوندی کون دا در کنا پا عقل بانے چه سڑے سو چکی نو انسان بدا فیصلو کی چه اللہ مڈی را ژوندی کویش دا عقلی مسئلہ دا نقلی مسئلہ ندا کافرانم دا منی چ انسان دوباره بیا را ژوند کېدای شي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث راغی مسلم شریف کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کل ابن آدم یاکله التراب الا عجب الصنم هر بنی آدم چې په قبر کې کې هو دی شي نو دای خاورې خوري لاندې وینه ورته ولګي خاورې او چې لسر دې بعد کا قبر را غلاو کې نو ټول به خاورې هر بنی آدم نبی علیہ السلام وی دے خاور خوری خو الا عجب الزنب عجب الزنب دا خاور نخوری و صحابہ کرام عجب الزنب نا پیجان دا تپوسی ہوکا وما عجب الزنب یا رسول اللہ عجب الزنب سشے نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورتو فرمائے وی مثل الخردل دس پینلی یا دی شلشم د دانه برابر یو ژوندۍ سیل ده چې دا د ملا د کیر په ړومبنۍ کړه کې پروت ده دا ټول انسان خاورو سره خاورې شي خو هغه ژوندۍ سیل په خاورو کې پروت وي خاورو سره نه خاورې کېږي ژوندۍ پروت وي اوس دا د نبی علیه السلام اوس نبی علیه السلام کلام خو د شاهنشاه کلام ته خو شارټ کټ خبره کوي نو دې باندې اوس سیاستدانان تحقیق کوي سیاستدانانو چې دا حدیث واورېد نو دې باندې ریسرچ او تحقیق شروع نو سینس دانانو دا خبر ثابت کړه
وے انسان یا خر یا سپے یعنی جاندار اسی روح سے پسکے چھ دوبارہ را شوندے کی گی داونی او بوٹی پدی کے مو شوندے سیلشتا منگو یہ تحقیق اور باندے ہوگا آگئی وے دی توت پہ ہر یو بانا کے شوندے سیل موجود دا دی خاونا پہ ہر لفتا کے شوندے سیل موجود دا نو آگئی دی توت پانا روا خستا د خاونه پانه را واخسته او په ځمکه کې نال کړه کیمیاي عمل ور سره وکړه د توت د پانه نه غټ توت را زرغون شو او د خاونه د پانه نه غټ خاون را زرغون شو نو هغه وای نه صرف دا چې انسانان او حیوانان دوباره را ژوندې کېدای شي او د دې په بدل کې ژوندۍ سیل موجود ده دا څومره نباتات چې دي دا شنه ونې دي بوټي دي زراعت والا او فصلونه غلې دے ٹولو کے جواندے سیل موجود دا لہٰذا دے توت پانے نا توت را زرگن شو دے خاونہ دے پانے نا خاون را زرگن شو نو آگئی وئی دے انسان دے جواندی سیل نبا دوبارہ انسان بیا زرگنی کی نو سینس دانا نو دا ثابت اکڑا چے بعث بعد الموت مرگ نباد جوانشتا دا وئی عقل منی سینس دانا نو دا خبر ثابت اکڑا نو دا وجہ دا بازی اوقات انسان پا سمندر کے غرق شی کشتی ڈوب شی دغه انسان میان خوري بیا د میانو د تقاضو په شکل هغه د سمندر بې خټو ته لاړ شي نو اوس چا سره سوال پیدا شي چې دا انسان به څنګه را ژوندی کړي هغه چې قبر کې پروت نو خاورې پرتی دي خو هغه به نو دا سمندر د خټو نه به څنګه را ژوندی کړي نو موږ وایو چې د نبی علیه السلام په خبره د موږ یقین ده نبی علیه السلام وایي عجب الزنب هغه ژوندی سیل د ملا په تیر کې د شنشم د دانې برابر یو ژوندی سیل ده دا موجود وی نو دا د سمن د مائی د خیټ نه د سمندر بیخ په تورو خټو کې پروت وی د خدای اراده چې وشي هغه ژوندۍ سي د سمندر په خټو کې هغه سره خدای پاک یو خپل الهي او قدرتي عملو کې هغه ژوندۍ سي سره خاورې او هغه نور وخې او هډو کې او ذرات جوړاو شي یا انسان را پیدا شي بعض اوقات انسان په اور کې وسوځي یرش او په ایرو کې هغه ژوندۍ سیل پروت وي چې خدای کله اراده وکړي هغه ژوندۍ سیل نبی انسان را پیدا کړي نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي په قرب د قیامت کې چې الله کله د قیامت فیصله وکړي یو باران به شروع شي سلوخ شپې او سلوخ ورځې باران به شروع وي نو دا ځمکه کې دا کمې دانې چې پرتی وي دا دانې مختلفې وي دی غنم دانه دا دی شلشم دانه دا دی جوا باز دانه کلکی وی باز نرمی وی چی کمی نرمی وی خو یوی پڑی سرا یو بارا سرا بچاو چی شنتی اون رو بسی چی کمی دانه لگی سختی وی لکه دی خطوری دی دا کم دانه چی دیر سخت دی اگر پا یو پڑو دو پڑو بانی نچاو دی اگر چی دیر یو بوار که دیر بارانو نوشی نو اگر بیا چاو سی دیگی نشی لڑکی رو سی نو سلوی خشبی او سلوی خورز باران به شروع وی دی اللہ پا قدرت پا قبرون و قبرستانون کی کم جواندی سیلون چه براتی دی وزر کال مخی لزر کال مخی انسانان بڑا شوی خاور سر خاور دی قبر نقشه هم نشتا واغا جواندی سیلون پا چه براتی بی دا باران پی خدای راو و رای راو و رای آغا جواندی سیلون پا حرکت کراش اگر جواندی شی انسانان تی نرازر بولشی خدای پر باران باندې انسان نو دا سنس دارا نه وای دا برا ژوند کی اوس موږ چې عقل باندې سوچو درس ځان به کوی په عقل باندې سوچو دا انسان چې پیدا کیږي دا ماشومان چې د مور پیدا کیږي بنیادی انسان د څه شي پیدا کیږي دی هغه نو تفیل دی هغه ګنده ساس کې دی منه یو نه نه پیدا کیږي نو دا منی د څه شي نه پیدا کیږي دا د خوراکونو نه او خوراکونه د کم ځای نه راځي د دې خټو د ځمکو نه راځي نو دغه وجه ده الله تعالی وایي چې انسان او بني ادم باندې خټو پیدا کړی ځکه انسان د نطفې نه نطفه د خوراکونو نه خوراکونه د خټو نو خو بالواسطه انسان د خټو نه شو خدا خوراکونه دا د کم کم ځای نه راځي نو اوس ما د غربې مړۍ وخوړله دا د غربې مړۍ یو مړۍ چې زه خولې ته ور اچو په دې کې دا وړ د دې کم ځای نه راغلی مثلا دا د پنجاب نه راغلی دی وړو کې مال د کم ځای نه راغلی دا د ګلګیت نه راغلی مثلا
بیا دا سالن میں چھو خوڑ ترکاری دا سبزی کم زین راگلی دا دے کوہان چھو ٹماٹر ہے دے کور میں راگلی پیازی دے بنون راگلی دا کم مسالہ چھو کے گٹا دا گڑا دا دا مرچان مرچان دا دے بنو دے مروتو راگلی صحیح اوبا پکی دے کچا پکوالا گڑی شیو دا مختلف ذرات دے زمکی دے مختلف حصول راجم شو دے مڑی پشکل کی ماں اوپڑ دا دے دینا نطفہ پیدا شو دے میندو پسینو او دے پلارانو پشاگانو کی بیاغی سرا مکشو نا اگر دو سانسو نا انسان پا معرضی وجود کرا گئے نو دگا نطفہ دے مختلف ذرات خوراک او دا خوراکو نا دے سمرا مختلف زینو نا را پنجاب نا کراچائی نا بنو نا فلان فلان دا مختلف ذرے اللہ را جمع کرے بخبر قدرت مڑی وشوا مڑی نا نطفہ پیدا شو اگر انسان پیدا شو نو دا مختلف ذرے چارا جمع کرے اللہ انسان پیدا بیا دغه انسان چې مړ شي په قبر کې کیږي نو قبر خو ټول یو څو فوټه یو صندوق ده د انسان دغه خاورې په دغه صندوق د قبر کې پرتې دي نو هغه الله چې اولې موږ پیدا کولو د موږ ذرې د مختلف ځمکو نه راجمع کړي موږ پیدا کړو نو هغه الله په دې قادر نه ده چې په دې صندوق د قبر کې پرتې خاورې بیا راجمع کړي انسان جوړ کړي دا خو تیارې پرتې دي په صندوق کې نو آغا ذرے چلے مختلف عزمکو نے را جمع کرے انسان تینا پیدا کر نو آغا اللہ پا دے قادر دا چے انسان پا قبر کی پروت خاور سر خاوری آغا خاوری بیا اللہ را جمع کرویش انسان تینا پیدا کی دی وجہ نا اللہ تعالیٰ زائی پا زائی فرمائی چے تاسو ایجاد پا ایعاد ایعاد پا ایجاد بانے قیاس کے یو ایجاد دا یو ایعاد ایجاد یو شے نوے پیدا کرو استاد لاؤڈ سپیکر اول اول بکم سے انسان جوڑ کرے چھے دیگے نمخ کے چانو جوڑ کرے دا ایجاد شو اول پیدا کول دا دیر مشکل بھی دا دوبارہ پیدا کول کو چینا تا پریک دا خو بس بیادا سے نقل شروع کی دوبارہ شین اپاگا پیدا کئی اول ذر پیدا کول مشکل بھی دویم ذر نقل خو دیر آسان ہے نو اللہ تعالیٰ فرمائے اول ذر میں چھتا پیدا کرے دارا سر منے نو دا دوبارہ پیدایش ولی نمانے دوبارہ پیدایش خو دیر آسان ہے اپو چینام کوئیشی کسنگ نو دغه سې سړې عقل باندې سوچو کی مرګ نه بعد ژوند به عقل مني قران در کې نه عقل لا وای چې مرګ نه بعد ژوند شته نو ابراهيم عليه الصلاه والسلام الله تعالی ته وای رب ارني كيف تحيي الموتى يا رب ما ته په سترګو راو خو چې ته مړي څنګه را ژوند کې نو الله و فرمایي ته ایمان نه لري په دې عقیده نه لري ابراہیم علیہ السلام وی عقید لرم ولیکن لیتمین قلبی جزرہ میں مطمئن چھے نو اللہ کریم جل شانو ورطو فرمائے الفخوز اربعتا من الطویر سلور مارغان راٹین کا سلور مارغان او دا سلور مارغان بیا زبح کا او بیا ٹکڑا ٹکڑا کا دے دے بخو سرا دے قلمو سرا دے حرس سرا او به داسې وټه کوا په چاړه باندې چې سم چکنی ونه جوړ کړ دا سلور والا مرغان په یوه بیا د دغه قیمې نه چې د سلور مرغانو نه مرکبه جوړ شوې لګ لګ حصے رواخله د خپل علاقې او د خپل ملک په مختلفو غرونو په سرونو باندې تقسیم کوای چې او بیا ورته आवाज وکړه چې اے مرغان ما طرف ترا شي نو به ته تماشا کوو چې څنګه راځو نو ابراهيم عليه السلام سلور مرغان رواخستل او بیا یې ځان سره اموخته کړل اموختگی چې سړی ځان سره دا پټیران او دا مرغان بعضې ځوانان ځان سره عادت کی بغیر د پنجرې او د پړي ځان پسې ورپسې روان مینه تختی انست او اموختگی ورته وی نو بیا یې ځان سره عادت کړل چې د پورته راشي را بغل لاړ شي لاړ ځان سره بلد کړل بیا یې سب کړل بے ٹوٹے ٹوٹے کڑا قیمائی ورنا جوڑا کڑا دیکھ پلے علاقے پا غرون بانے پا دے غر بانے پا غر بانے سمانے غر بانے دے بانے لگ لگ واچا او بیا ورطا پمینز کے کین آسا آواز ورطو کا ایوہ دیو او مرغان او کارگا او چھرگا او کم ترے او فلانا راشا ایما طرف تا آواز چی ورطاو کنو دا دے سلو دا مختلف غرونو نا دے سلو رو مرغانو دا ذرات دا حصے او ٹکڑے دا پا ہوا ہوا کی یو بل سر جوڑا بھی
उस दियो मार्ग वखाओ दे हाड़ों को टुकड़े पता कर प्राते थे लगे सही पाग दे मुख्तलिफ उग्रों ना दा जर्रात हवा के तरकीब की क्यों फिट की गोश्त और कोसुरता मुस्तले की पखे और बड़े वर्ता मुस्तवल ऐसी और पहवा के दा से मरगान और नजोर शुद और मखे तो वर्ता हरी और जोड़ मार करा अल्लाह ताला वर्ता पुस्तर को बानी को बोदल जिसम मड़ी दा से राशन देखो मड़ी जद्दा से राशन सब शोर नो इत्मीनान कल्बी हासिल शो ईमान और यकीन हुए वो खुद इस बड़ा इत्मीनान दाय पदे वाक्य बारे हासिल शो वइस्काल इब्राहीमु पाग वक्त की चू फरमायल इब्राहीम अलैहिस्सलाम رب ارني كيف تحيي الموتى رب او رب زما ارني تراويني اورا اخيماتا كيف تحيي الموتى جت سنگرا شوندي كاي مڑولرا ارني مستر ويرا اوويني جت مڑي سنگرا شوندي كاي قال الله فرمائل اولم تؤمن آیت عقید و ایمان نلرے تو ایمان نلرے چیز بڑی راشون دیکھو حیات بعد الممات بعض بعد الموت بانے یقین نشتا قال ابراہیم علیہ السلام فرمائل بلا ولنا آو سے یقین نرم ولیکن لیطمئن قلبی ولكن ليطمئن قلبي مگر دے دے پار دا تپوس کوم چ مطمئن شی پر سکون شی زڑ زما نو اطمینان قلبی دے کمال ایمان سر ستزاد او تنافی نہ لری ایمان میں بالکل مکمل نہ وزلت یو مفسر سوال نقل کی و سیدنا علی کرم اللہ وجہ یو مقبان نور صحابہ کرام تو فرمائے وے دماغ یقین و ایمان دمرا مضبوط تھا دمرا مکمل تھا کدا دے غیب و پردے ختم شی او خدای پاک سے پستر گو وینم جنت و دوزخ سے پستر گو وینم دماغ پا ایمان کے بعد ذرے پا مقدار اضافہ رہنے شی سمی چی اس میں ندلی دلی اللہ میں ندلی دلی جنت و دوزخ میں ندلی خود دماغ دمرا یقین دور باندے کزی او وینم پا ایمان کے بعد ذرے مقدار اضافہ رہنش دیما ایمان ایمان بالغیب دمر مضبوط تا جی ایمان بالمشاہدی سر بے سفرق نہیں نو بازے وئی چی حضرت علی سے ایمان ہو دے ابراہیم علیہ السلام نزیان شو ابراہیم علیہ السلام تا پوچھتی یا اللہ تا ما تا راو وینا چی تا مڑی سنگ را شون دکھے نو ولی دے دے ایمان و یقین کمزور ہے چی دے اللہ تعالیٰ نا دے دے مڑو دے لیدلو مطالبہ کئی نو مفسرین جواب کہی چی حضرت علی سے چی کم خبر کردی آگا پہ یو انداز او دے چی مطالبہ کی دے دی بلشی مطالبہ کی بڑا یو شیئی دی حضرت علی سے جوائی چی دے ما ایمان دمرا مکمل لکے دے غیب و پردے ختمی شی ہر سز پستر گوی نم دے ما پا ایمان کی بے اضافرہ نشی تو دے گا مطلب دا دے چی دے ما ایمان الحمدللہ دے مضبوط تا او ابراہیم علیہ السلام چھے مطالبہ کئی دے خود ایمان مطالبہ نہ کئی چھے خود ایمان میرا تسیاد کی دے خود مطالبہ دے اتمینان قلبی کئی اتمینان قلبی زان تشہد کمالی ایمان زان تشہد لہذا دے دوارو خبر میں اسے سٹا کر نشتا نو حضرت علی رضی اللہ عنہ او ابراہیم خلیل رضی دے دوارو کو میں اسے خوسما سما کفر دا دا خود دے علماء و متفق خبر دے احادیث و نسابت دا چی دے دنیا طول اولیاء بزرگان صحابہ را جمع کر دے پیغمبر دے خپو خاور تم نشی رسے دے بیا ابراہیم علیہ السلام و جلیل القدر پیغمبر دا دے خود انبیاء و بلار دا ابو الانبیاء دا حضرت علی سے دے ابراہیم علیہ السلام در جیت چرت رسے دے شی و آگئی یوشی مطالبہ کئی حضرت علی سے دے بلشی خبر کئی نادوار شید مختلف دی عبداللہ ابن مبارک سے داڑی لوئی عالم دا دے امام ابو حنیفہ سے شاگرد دا شاگردان و شاگرد دا
تابع تبع تابعي عالم ده امام ابو حنيفه سيد تابعي ده وده تبع التابعين چونکہ ډیر لوی عالم او بخل کو کې ډیر زیات محبوبیت لاره نو دی یو لوی عالم نه چاته پوسو کو بل تابعی عالم ده چا ورنه تاسو کو وی جی امیر حمزه رضی الله عنه لوی شخصیت تک عبد الله ابن مبارک سے لوی شخصیت اس امیر حمزه رضی اللہ تعالی عنہ تخو جلیل القدر پیغمبر دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام تر مبارک وے دا صحابی حضرت حمزه رضی اللہ عنہ تے لوی شان لری او کہ عبد الله ابن مبارک صاحب لوی پدی دوانو کی کم یو پدرا جتی زیارت نو اغا تابع عالم اور توئی ساتھ مو جوڑے دا سانچ پتہ پوسے عبد الله ابن مبارک صاحب سکے عبد الله ابن مبارک صاحب او دے ٹولی دنیا چ سمرا اولیاء بزرگان علماء شہیدان حافظان ٹور راجہ مکہ دے حمزہ رضی اللہ عنہ پخپو باندې دے آس پخپو باندې چ کم گرد پروت تا حمزہ صاحب چ کم آس باندې سوار نکڑے دا پا اغا موقع باندې چ رسول اللہ مبارک سرے پا جہادونو کی آس باندې منڈ والے دا اغا گردے چ دے آس پخپو باندې پرتی دی دے ٹولی دنیا اولیاء و علماء دے آس دے دے حمزہ صاحب دے آس پخپو باندې پرتو گردو سر نبرد دی کی حمزہ صاحب بڑے روی سڑے دیاغ دے آس پخپو باندې چ کم گرد و غبار پروت تا دے ٹولی دنیا اولیاء و علماء قربان شد صحابہ خو سبیل شان لری بیا دا ٹول صحابہ رو آخر دے انبیاء و دے خپو خاور دنشن سے نو چرت ابراہیم علیہ السلام و چرت عادی سے و دا سوال چے چاکڑے دا نو اصل کے دا دو شئی دی نو ابراہیم علیہ السلام خود دا نوی چے دی ما ایمان کمزور دا خدا دا دا مڑی را تراو خی چے را جواندی شی چی ایمان میں زیاد شی نا ہوئی ایمان میں دا سے مکمل دا چے دی ذرے پا مقدار شک نشتا و زا اتمینان قلبی بارا و چے زرہ بھی مطمئن شی قال اللہ فرمائل فخص تراو نسا اربعتا من الطویر سلور دے مارغانونا اربعتا سلور من الطویر دے مارغانونا سلور مارغان رو نسا نو تفاصل دیکھی دا سلور مارغانو کی یو چرگ دا چرگ مارغے دا چرگ او دویم کارغ دریم کم ترا سلورم تاوس اوپر دا تاوس میں خودا خوالی لکی دا سلور مارغان ابراہیم علیہ السلام رکھے نو یو چرگ نو بیا تفاصیل اور بانے بحث کئی چی مارغان خود دنیا کی پلکن و ضرور نو دی دا دے سلور خصوصیت دے دے وجہ سے و دے دے وجہ دا چی پا دے سلور مارغان کی دے انسان یو نا یو صفت موجود انسانی صفات پا کی موجود دی ہر چی دا چرگ دا پدکی او صفت موجود دا شہوت فرست شہوت فرستی نئی شہوت فرست رڑے زیاد دا او دا خود انسانی او صفت دا بلکہ دے حیوان او علماء فرمائی سو کم انسان چی زان شہوت او شہوت خو ار انسان کشتا دا قوت شہوانی یا دا خور انسان کشتا او کانٹرول پکار دا کم انسان چی قوت شہوانی یا کانٹرول نکی دن با بی حیائی کی گی زناگانی بور نکی گی فحاشت بور نکی گی او بل انسان کی بل قوت تا قوت غزبی یا غصہ غصہ را انسان تا ورزی بلکہ علماء وی کم انسان تا چھ غصہ نو ورزی اگر کی غیرت نہیں غصہ دے غیرت علامہ دا سمرا چھ غصہ زیادی یا عمر غیرت پکی زیادی و دے غصے استعمال پا پیجنے ہر چاپا غصے نا استعمال ہے زائب پیجنے کسو غصہ کانٹرول لکی نو ظلم بور نکی گی قتل بور نکی گی او انسان بور نزلی لکی گی مختلف لانجی بور نکی گی نو پچر کی صفت شہوت پکارغا کی دے انسان یو بل صفت موجود دا حرس لالچ دا پڑی دے انسانانو کی موجود بلکہ پڑی رو دیندارو انسانانو کی حرس موجود سترگی مڑی سترگی وگی وی خوی وگی انا مڑی گی کروڑ پتی بھی لیکن دے بیا نہ کیا دے مڑی گی نا دا دے کارغ صفت تا کارغ کی حرص دیر زیاد دی علم الحیوانات والا وی چھے دے کارغ پسونو کال عمر وی نہ سو نہ نیم سو کال عمر سمسیرا غربی
او دا کارغه په حیواناتو کې زیات عمر لري نو دای بیا ځان سره زړه کې شنه شنه باغونه جوړي چې زبا لس کاله پس داسې کوم او پنځوس کاله پس به داسې کوم او د دې وجه نه یو حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي چې ځان کارغه مه جوړوه بس ټیم سره کار خلاصوه دې مرګ څه پته لګېږي ځان سره زړه کې شنه باغونه جوړوه او دریم مارغه چې کمتره دا وي کې د انسان یو بل صفت موجود د حب دنیا دا کمتره د دنیا سره محبت ډیر زیات لري نو بازه دیندار انسانان د حب دنیا د بیماری شکار شي دنیا سره محبت کوي یو د دنیا طلب د سره دنیا ګټي چې حلال وي دا خو ډیره خبره ده و یو دا چې د زړه محبت ور سره کوي لکه نن سبا په دې خلق اخته دي او نبی علیہ السلام وی حب الدنیا رأس کل خطیئہ محبت دی دنیا سر دی ہر گناہ آغاز او دی ہر گناہ شروع دا دنیا سر دی چی عشق و محبت شروع کر رشوتو نبا اخلے سودو نبا کے جواری بکے فراڈ بکے دوکا بکے ملاوٹ بکے ناب طول کے بکمائے دا طول گناہ ہونا دا دی مال او دی دولت دی محبت دی وجنی او چی دولت سر دی محبت نہیں دنیا سر دی محبت نہیں حلال دنیا گٹی نو کیا دا گناہ ہونا نا او سلورم مارغه ذکر ک تاوس نو پدی کې د انسان یو بل صفت موجود د تکبر د دې تاوس کې تکبر ډیر زیات دی ځکه هغه خدای پاک ډیر خپل پیدا کړي حسن خدای ورکړي او دا حسن د تکبر یو سبب ده نو هغه د خپل حسن په وجه باندې تکبر او غرور کوي او بیا کتابونه لیکي چې د خپل خطوط او غوري نو دا خپل ډیر تکې توري نو بیا یې هغه تکبر له ونې مات شي چېره ډېر ښکلی یم خو دا خپې مې ډېرې خرابې دي نو تکبر دا ډېر ناکاره صفت ده قال الله فرمایل فخذ أربعة من الطير فخذ تراونسا أربعة من الطير سلور دي مارغانونا فصرهن فصرهن إليك يعني أملهن إليك أمختيك دزان سرا فصرهن إليك يعني أملهن إليك زان سرا عادت کا زان سرا أمخت کا أو بيادلت علماء فكي رو باسي ثم زبحهن زبحيك ثم خلطهن يوبر سرا ملاوك سما تيمور نجوڑك أو دي غين بعد ثم جعل یعنی ثم صع بیاے کیک دوا علی کل جبل بہر یو غربان یعنی علی کل جبل من بلد کا دے خپل شہر او دے خپل کلی په غرونو باندې کی اس کدا ور سرونو یعنی علی کل جبل دے ټوله دنیا په غرونو باندې ټوله دنیا په غرونو باندې څنګه کی دی مراد ورن دے خپل علاقه په غرونو باندې منهن دي دي سلور مارغام دي دي ٹکڑو او دي حسونا پا هر غربا دي کی دا جز ان سحیسا لگا لگا سم دعوهن بیا بلن او دعوت ورکا آواز ورطو کچی ما طرف تراشا یعتین کا رازی بتا تا سعیان پا مند باندے مند براوی تا طرف تبرزی وَعْلَمْ قُوِشَا أَنَّ اللَّهَ يَقِينًا أَلَّا تَعْلَى عَزِيزٌ غَالِب غَالِب دَا حَكِيمٌ حِكْمَتْ وَالَا دَا عَزِيزٌ عزیز دے اللہ صفت دا یہ معنی ہے دا عزت ورکول ہوگا خود پخبل عزت من دا عزت نم دے ورکی او دوے معنی عزیز پا معنی دے غلبے و زبردست اشرف علی تعالی رحمہ اللہ سادہ ترجمہ کی عزیز معنی زبردست غالب با قوتا ان اللہ بے شک اللہ تعالی عزیز غالب دا چھ ہر یو کار ارادہ او کی نو دے وسے پوروی نو بیا اغه معنا شو چھ ان اللہ علی کل شیء قدیر حکیم حکمت والا دا چھ ہر یو کار کئ نو اگے کی حکمت وی بس درو شری و مولانا محمد و بارک وصلی وسلم علیه اللہ ربنا صل الله عليه وسلم